مخه مخه د درنو لیدونکو ډیره کولی خبره وکړه او په دې باندې هم زغوانم یو ورځ درنو لیدونکو یو ورځ غواړم له تاسو سره په همدې اړوند باندې در سره خبره وکړو. خبره به هلته جوړیږي چې زموږ ټولنه دغه ډول خبرې وڅېړي، یو له بل سره خبرې واورئ، سره یو له بل سره پرې خبرې وکړو، په ستونزو باندې خبرې وکړو، د هواري لارې پیدا کړو، نو دا زموږ د ټولنې لپاره ګټورې څرګندېدای شي. لکه څرنګه چې دې لیدونکي د په دې اړوند وویلې چې لکه د دواړو خوښه وي، زړه یې وي، خو ولور یې په مخکې خنډ شوی. تاسو که چېرته به مخکې خپرونې که څارلي کله چېرته، خو یوه ورځ همداسې یوه خبره وه چې یو چا موږ ته ټېلیفون وکړ او هغوی همدا ستونزه یاده کړه چې دوی سره راضي دي، خوښه یې ده، واده کول غواړي، خو ولور یې په وړاندې خنډ شوی ده. په همدې اړوند باندې موږ در سره خبرې کول غواړو په راتلونکي خپرونو کې، کېدای شي موږ له تاسو سره پرې خبرې وکړو. درنو لیدونکو، زموږ نن د خبرو اترو بېلبره وه، ښځو ته درناوی، د ډېرو ښځو نه کول د ولور په مخنیوي کې مرسته کولی شي. تاسو بیا هم کولی شئ له موږ سره په دې اړوند باندې خبرې وکړئ، او هغه د لیدونکي خبره چې کومه وه هغه هم په راتلونکي کې کېدای شي یوه ورځ پرې خبرې وکړو، یوه ورځ پرې خپرونه جوړه کړو. بیا داسې نه ده چې موږ همدغه خپرونه ده، په دې باندې کېدای شي ځینې مشران وغږوو او تر څو پورې یوه رڼا خبره راوباسو، او د خپلې ټولنې دغه ذهنیت، دغه پوهه، دغه دود، دغه هغه په یو روغ لوري باندې واړو. په دې هیله چې زموږ د ټولنې هغه دریز، هغه خیالات، هغه ذهنیت په یو رغم لوري باندې واوړي، او د ټولنې د خلکو د جوړولو خیال ولري. جرګه خپرونه پای ته رسېږي. تر راتلونکي خپرونې پورې مو په لویه بخون کې خدای سپارم. په مخه مخه ژوندي اوسېږئ، صوبمن اوسېږئ، بریالي اوسېږئ. جرګه. په دغه خپرونه کې به مرخونه، کلي، کاري کېښودل، ناغه، بندل او داسې نور پښتني ارزښتونه وپېژنئ. زموږ د خلکو خپلمنځي غونډې او پرېکړې به وګورئ. جرګه به څېړنیزې او بیړنۍ غونډه ولري. جرګه به ستاسو د ستونزو په اړوند ستاسو مرسته او لارښوونه کوي. ستاسو تېروتنې، ستاسو ستونزې او ستاسو جرګې، جرګه ستاسو د خوشحالۍ او غوړېدلي ژوند لپاره. جرګې ته ووایاست، له جرګې څخه واورئ. د جرګې ټولو کارکوونکو ته سلامونه.